دویم خبره دا ورته کوي چې ولا تعصي والديك وان امراك ان تخرج من اهلك ومالك. خپل د مور او پلار نافرمانی مه کوه. اگر که دا مور او پلار تا ته ووایي چې خپل اهل پرېږده ووځه خپل د اهل څخه او خپل مال پرېږده ووځه خپل د مال څخه، بیا به هم د خپل مور او پلار نافرماني نه کوې. مال ورته پرېږده، اهل ورته پرېږده چې ووځه. معاص ته وایي. او اوس وګورئ، اوس بچی د چا ده؟ بچی د ښځو. ښځه چې مور چیرې ده غریبه، مور هلته هغه خبره چیرې ده؟ خبره ټول د ښځو چلیږي او ښځې امیرانې ګرځولي دي خپل په مور او پلار باندې. او هلته الله رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ورته وایي؟ وان امراک ان تخرج من اهلک ومالک. اگر که دا درته ووایي دا مور او پلار چې دا خپل اهل پرېږده خپل مال پرېږده ځینې ووځه، بیا هم د نافرماني مه کوه ځینې ووځه. یو واقعه راځي، وایي خاوند دا ښځې ته څه ووایم، خبرې ورته کولې، خو اخر یې د مور خبرې ورته کولې چې مور دې داسې ده و مور دې هغسې ده مور دې داسې ده و پلار دې داسې دی. اخر دې ته مجبوره کوي، دې ته ور آماده کوي چې خپل مور قتل کړي، مړه یې سپین سرې و بارون پشا یې کړل، اوس یې مړه کوي، پشا یې کړل او اوس نو ځنګل خواته روانه کړل. روان اوس مور مبارکه یې څه کوي، په لارې روانه دا خو پشا کړې ده، د ځنګل بوټي د لاس رسېږي بلګو ته، دا بلګونه راشنه کوي او دا روانه ده، بلګونه پاس راویش کوي بیا وغورځوي، راویش کوي بیا وغورځوي، راویش کوي بیا وغورځوي. دغسې روانه څو پورې چې کوم ځای ده انتخاب کړی دلته به زه خپل مور مړه کوم. په دا ځنګل کې روانه ده او دا بلګیان بوټي داش کوي، دغسې روانه ده مور ورسره پشا کړې ده. کوم ځای ته چې ورسېدل مرګ ځای ته، اوس یې مړه کوي، مور ورته وایي چې ای زویه تو خو ما مړه کوې، خو لیکن په دې ځنګل کې دې ډېر رفتار وکړي، ډېر ولاړې، ډېر حد، او ځنګل ډېر غټ ځنګل دی او اوس شپه د باندې را روانه ده. داسې نه چې لار داسې غلطه نه سي، یو حیوان دې ونه خوري، زمری وغیره نور شیان دې ونه خوري. ما تا ته لاره انتخاب کړې ده، دا بوټي مې شکولي دي، سیده په دغه لار باندې ولاړ سه او خپل کور ته به ورسېږي. دونې مهربانه ده. ما تا ته لاره جوړه کړې ده، دا بوټي چې ما شکولي دي، دا بلګیان چې ما شکولي دي بلګونه، بس دغه ستا سیده لار ده، سیده ولاړ سه کور ته. اوس زوی ته وګوره او مور ته وګوره، د مور مهرباني ته وګوره او زوی ته وګوره. یو زوی په یو ځنګل کې ایسار سوی و، په غره کې بند راګیری و، باران ورباندې راغلی و، ګیر سوی و، شپه یې تېره کړې و په غره کې دننه. اوس چې کله کور ته راغی، مور مبارکې ته خو د رښتیا خوب نه ورته، ټوله ورځ ویښه وه، اسمان ته کتل، شپه ټوله شپه یې ولې وه اسمان ته، کراره ناسته وه او ښځه یې نو ښه خوب سر کړی و. سهار چې راغله، ټوله شپه مې خوب نه دی کړی، ستا د وجې و، پریشانه وم او ښځه ورته لګیا ده نو اوس، او مور یې کراره هلته ناسته ده په یو کونج کې. اوس نو خاوند یې وویل چې اوس به زه دې دغه معلوموم درواغ و رښتیا. او ده خو دا وریځ ته کتلي و چې یاره شپې کې 2 واره ورځ ولاړه او 2 ورځې ورځ بېرته راغله، باران اوس. اوس ښځې ته وویله چې تا ټوله شپه نوړه کړې ده زما پسې، ورځ څو واره ولاړه او څو واره راغله. او دې خو سوړې ورته ویشتلې وې د ځان یې هسې ور واچول چې یاره 3 واره ورځ ولاړه و، 3 واره ورځ راغله و، 3 واره باران اوس. دې خو درواغ معلوم کړل چې ودې درواغ دې وویله. او مور یې کراره کونج کې ناسته ده، نه وایي چې دا دی نه هغه دی، بس الله ته صابره ناسته ده. مور ته وویله چې مورې یو پوښتنه درسې کومه، دا ورځ د شپې څو واره ولاړه څو واره راغله؟ مور خو شپه نوړه کړې وه سهاره پورې، ورته ویل بچی 2 واره ورځ ولاړه و، 2 واره راغله باران اوس. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه معاذ ته وایي چې ای معاذه، که ستا مور و پلار درته ووایي چې خپل اهل پرېږده، که مور و پلار درته ووایي چې خپل بچیان پرېږده، بیا هم خپل د مور و پلار نافرماني مه کوه، بچیان اهل ورته پرېږده. ځکه په بعضو کتابو کې راځي
د عمر رضی الله تعالی عنه زوی ابن عمر عبدالله بن عمر وایي عمر صاحب ورته وویل چې دا ښځه یې طلاق کړه ښځه دي طلاق کړه او وایي ده خپل په خوښه کړې وه دا ښځه ښه ورباندې ګرانه هم وه هلته یې پلار ورته وویل طلاق یې کړه وایي ځان سره وویل چې ولا د پلار خبره خو هم نه کېږي نیسه ماته ویل ته راځه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راسه که رسول الله صلی الله علیه وسلم یو لاره راته وباسله درته یې وویل چې مې طلاقوه ورسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې راغی ورته وویل تا خپل په خوښه مې ښځه کړې ده او ما ته پلار داسې وایي طلاق ورکړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې پلار راته وایي چې طلاق ورکړه طلاق ورکړه د پلار خبره مه ماتوه ابراهیم علیه السلام مخکې ما راته ولي وه چې اسماعیل علیه السلام چې کله واده وکړي واده بیا ابراهیم علیه السلام خو ځینې تللی و په څونې وخت کې به یو وار ورته راغی یو ورځ ورته راغی او اسماعیل علیه السلام زوی یې په ښکار وتلی دی ښځې ته یې وویله څه حال مو دی او ښځې ورته وویل یاره حال مو ډېر بدتر دی خراب دی حال خوراک و چښاک به څنګه دی ولا خوراک و چښاک به هم د کار نه دی د اسماعیل علیه السلام ښځې ته وایي اوس نو اسماعیل علیه السلام ته ښځې ته ابراهیم علیه السلام وایي چې کله دې خاوند راغی ورته ووایه چې د خپل د دروازې چوکاټ بدل که د خپل د کور و دروازې چوکاټ بدل که اسماعیل علیه السلام چې راغی خو پیغمبر و چې راغی چې د نبوت هغه خوشبو یې ولګېدل په پزه باندې ورته وویل څوک به نه راغلی دلته اسماعیل علیه السلام ښځې ورته وویل ولا یو شپېنډری راغلی و وایي څه درته وویله و راته ویې ویل پوښتنې راسنې وکړه بیا راته وویل خپل دروازې چوکاټ بدل که وایي دا خو زما پلار و او ما ته یې ویل چې دروازې چوکاټ دې بدل که مطلب یې دا دی چې ښځې ته طلاق ورکړه زما د خوا طلاق یې ورځه ولې ځکه دا یعنې ناشکري یې کوله صرف د ناشکرۍ د وجې نه ابراهیم علیه السلام اشاره ورته وکړي اسماعیل علیه السلام خپل زوی ته چې طلاق ورکړه ښځې ته طلاق یې ورکړي بیا یو څه موده بعد بیا ورته راغی بله ښځې کړې وه په نکاح باندې بیا ورته وویله چې څه حال مو دی دی په ښکار باندې وتلی و اسماعیل علیه السلام هغه ښځې ورته والله حال مو الحمدلله ډېر ښه حال دی او هر څه تیار هر څه راځي راته الحمدلله ډېر ښه حال مو دی په الله باندې هزار شکر ابراهیم علیه السلام ورته فرمایي سپینږیری دی وایي چې کله دې خاوند راغی ورته ووایه خپل چوکاټ دې محکم که خپل د دروازې چوکاټ یې نور هم محکم که چې راغی خوشبو د نبوت ورباندې ولګېدل په پزې باندې وایي څوک خو به نه و راغلی ولا سپینږیری راغلی و څه یې ویله پوښتنې یې وکړلې او بیا راته وویل خپل چوکاټ دې محکم که وایي دا زما پلار و او د دې مطلب دا دی چې ښه ښځه ده او تر مرګه پورې دا ښځه میله کوه ته به تر مرګه پورې زما ښځه او اوس الټه کار روان دی هلاک دی هغه څوک چې خپل د مور و پلار په مقابل کې ښځې ته څه ورکوي بهتري ورکوي ښځه غوره ګڼي دا هلاک دی کتابونه وایي دا عاق د مور و پلار داسې نه دی چې دی ته وایي زما د خوا عاق یې دا چې نافرماني ځینې کوي خبرې نه منې بس خپله عاق راځي دا سلیقې نه لري او نه پزه لري عاق چې ولا دغه عاق دی راغی اوس نو رسول الله صلی الله علیه وسلم معاذ ته فرمایي چې دوم نصیحت دا ورته کوي چې خپل د مور و پلار نافرماني مه کوه اگر که تا خپل د اهل و خپل د بچیانو څخه وباسي چې ورځه ووځه